أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لمن جدا مطالبة دا تدا سمر وكونا جشري دي لمن تواجي بجي دا رحاج دا ولو خطاس ووط غد راقي لمن لذا غا خبرت سبابة بجي استني لكي دي آغا شايفة دي ما بين كده روان دا صدر يبخان را روان دا خبر او دي حتى روان سيدا سبك استنجيرا شما ولو كي ومالك وما استنجيرا شما او ناغا بجلي وشوا نزمون رور وشوا او نزمون قبوشوا زمون دا دې مطالبې کو تاسو حق وای نو دا زمون حل کړي زکه چې دې ته زمون ډیر غټ ضرورت دی بجلی یا ول د بجلی ورپسې د اوبو ورپسې د رور د دې چې اوس زمون ته ضرورت دی ډیر غټ بجلی راغلی دا په تور تارونو کې کنيشته نشته یو سر نه بل نه نشته نو په تور تارونو کې راغلی نه په سپینو کې راغلی دا سر ګوره موږ مخلوم نه شو مخلوم په خوله یقین وکړه مخلوم نه ټول کورونو په دې لنټر باندې وګوره په دې باندې شیشې پرتی دي دا هر سړی چې دا کنه ځان شمسي بي دي لګولې دا څه په ډول دي هر سړی دا سر ته لټونو د پاره بل دا کار دی چې ناچار نه وای او شیشې موږ راوړې او شیشې په ټچ لای یا رڼا کوي صرف د رڼا د پاره دا کوي دا ګورو شاو دوکټ د دوکټ موږ د ګورو بل شاو دوکټ د دې سل کور دی د سل کور دی یو کور جو چې ما د بجلی سره رمانه مجي سرک نه سم د بجلی سره زمونږ د مشر چې څنګه خبره وکړي د سی په کې نور مشران دی په کورونو کې پراتی را فلین شي لکه نه نه پوري ا دونه بډاګان شو سرکاري کس پیرا شي دلته د دې انکوایري وکړي دا ته بیلې چوک لیس چوک وته نن سبا وای تانه باندې حلقه ده لکه هغه د ثبوت وکړي چې په دې کې موږ دونه کار کړی دی کنه مراد سید دادا کې د غریبانو دا علاقه ده د دې راشي نه یو ورځو پورې پکې نه په تور تار کې بجلی شته د بجلی نوم د سره پیژنې نه 2000 کې شته نه موږ دا سوال کو دا خپل به تاسو په دې کې ویني دا ویډیو نه موږ ته پټ کار شه دا چې سب خدای خوشاله کی دا جمعه ته جوړ کو دا دې واسطه دی الله ورکړي لکه دې څوک بدل نه شو ورکولای د بجلی او توس خاص ضرورت ته د دې لارې ورته ضرورت ته د دې د مریض ته بغیر د ډاینې نه خپل گاډي کې نه راوړی کیږي یا وي په ټیکټر کې راخې جاي پورتا کنه دا ټول ولاړ دی ودی وای اکثر ته اوسه په پښاو کې دی په نیم کیلومتر کې چراوړې نام په ډاینه کې راوړې په بلګار تر کولی روډ نه په نیم کیلومتر کې دی بالکل شپږ سو فوټ لار ده تقریبا دا نو وای چې بس دا دا یو څو میاشتې بعد بیا به دورا رواني کنه بیا به مهرباني وکي مونږ ته خپل کار خو چې مونږ دا شی کړی دی چې مونږ دوی ته ملامت یو کنه پم پسې بیا اوټل نه راځي مونږ پاکستانی بنه یو چې څنګه دا کار برال نه کوي مونږ پاکستانی یو نو مونږ دا سوال کو د مراد سید نه چې هغه د دې علاقې چې څوک دی منګې دې شي خاص نه پېژن مراد سید په ویډیوګانو کې ګور چې لکه هغه چې سره غریب مرګره سکولونو کار زکم د دغه کار زکم نو موږ مې رباني کو چې لکه هر شي زه موږ ورکو په سکول له جوړې موږ ول ورکو پر امنی له وړو نه پاره دې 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 علاقه الله ته ګور چې پټ کار دې په دې وخت پټ کار زیات نه کو کیلومتر نه یاد پټ کار دې وخت چې دا پکې شوه دې او دا سرکاري کسانو کړه دې زموږ احمد کارنن به زموږ مشران پکې مرسته سبا کورونو کې براتي دي او چې اسپاټال د زینو بغیر د ډاینې نه پبل گاډي کنده لار د تاسو په دې ویډیو کې وګوره پبل گاډي کنه وړي کیږي والسلام زمنګ د دې دګي دا سل کا کورونه دي دا سل کور چې کم دي منګه دای چې پاک کړه دای چې منګلا یو سړی بجلی وکړه یا را لار وکړه دا وبیر له وکړي نو زمنګ د دې سل کورو لکه دای تی پاک دای چې منګ بلکه هغه سړی سره یو دا بابا چې دا زمنګ مشر دی د دې کې زمنګ پر کمیټې سلو پینځه کسان نور هم ولړ دي لکه موږ لا چا دې کار وکړو نو موږ د هغه سره ملګرتیا کوو په پراس کا ونه کړه نو موږ په سری بیا راکړه د دې خور نه پرایسته زموږ سره دچا صحاق نشته موږ بیا راچا سره یو نه زموږ ځان خپل کلی دی بیا په خپل کلی کې موږ ځان شیشې دغه کو کویان جوړو او خپل لارې په کښو جوړو په پارسه جوړو زموږ سره په کې بیا لکه سوک موږ الله سبحانه او بیا سو ګیلانه کوي